السلام علیکم، مینا والا په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ سي. نن به تاسو په دې ویډیو کې زده کړئ چې څنګه ملټیپل کیبورډ کې لغاتونه د پښتو یا انګلیش یا فارسي یا اردو داسې عربي واچو او املا په دې هغه سره صحیح کړو. چې مونږ یو نوم ورکړو، مونږ ته ولیکي چې دا نوم صحیح ده یا غلط ده، او بل چې د نوم یو څو سر ټکي او یا څو ټکي ورکړو، مونږ ته نور خپله بشپړ نوم ولیکي. او بل دا کیبورډ دا خو بیدار شي، دا کیبورډ د لپټاپ له کیبورډ سره یو شان ده. که چیرې د مونږ دا کیبورډ سمه توګه یاد کړو، نو د لپټاپ کیبورډ کې به انشاءالله مشکل نه وي، یعنی خاص هماغه د لپټاپ کیبورډ په شان ده. نو لومړی راځم دغه اپلیکیشن خلاصو. د دې اپلیکیشن لینکونه زه به په دې ویډیو په ډسکرپشن کې واچوم، او د ټیلیګرام لینک به هم واچوم، او دا سیټینګونه چې دي کوم او دا اپلیکیشن، نو دا زما له ټیلیګرام څخه ښکته کولی شي. زه به ټول لینکونه واچوم. لومړی به دان کوي او اوپن به کوي. اول انیبل الټیف دا به آن کوي، او ورپسې به دا آن کوي، صحیح ده. دویم به بیا دا به دا ملټیپل کیبورډ به چک کوي، او دریم به راځي دا به یوز مای الفا فونټ دا به انتخاب کوي. او په دې کې به دا یو انګلیش پرېږدي، دا نور به لرې کوي، یو به پښتو کې پرېږدي. دې کې یو سو اضافه دي، دا به لرې کوي، مثال دا سو، او یو پښتو به صرف په کې چک کوي، دا به لرې کوي. فارسي صرف پښتو سي، او یو دا به لرې کوي. نو دا مشکل لرې کوي. اوس ملګرو تاسو وګورئ، ها زه ورته اوس مثال سرچ کې ورته پښتو ته سړې داسې به ونیسي، دا پښتو ته به ور اوس سرچ کې ورته زه ولیکم شمس. شمس ګوره، صرف دغه یو نوم یې راواخیسته، دا نور یې راوانخیستل، صرف همدا یو نوم یې راواخیسته. ګوره شمس، بل یا ورته ولیکم ښځې یا ښځې، صحیح ده، ښځې. خو زه نه پوهېږم چې دا غلط ده که صحیح ده. ګوره همدا یو دانه یې راواخیست، ده. اوس به رابر راوسي دا سیټینګ به وکړي، تاسو ته به خپله ښي هم سي دا داسې صحیح ده، او نور به درته هم رالیکي. چېرې ته دوه ټکي ورکوي، تاسو ته به نورې پوره کوي خپله. نو رابسي دا پښتو به پکې آن کوي، دامان عربي به آن کوي. که عربي نه آن کوي، صرف یو پښتو آن کوي هم کار کوي، خو زه دا آن کوم، دا به آن کوي. یو انګلیش په کې آن کوي، ځکه که انګلیش ته واړې انګلیش کې به هم درته داسې صحیح جمله لیکي. او بل آټو دا ګور آټو ټیکس نیکس ورډ دا لغاتونه هم په کې آن کوي. اوس راځو ګورو چې اوس مونږ ته صحیح راکوي که نه. مخکې ګورو شمس یا ښځې به هم پکې ولیکلې، ما صرف یو به یې راخیسته. اوس ګوره شمس، او رښتیا یو به سکله مو دا سیټینګ پکې رابسي، دلته به دا ملټي فل کیبورډ دا سویچ آی ایم ای ټو ملټي لینک دا به دې دا به راولي دې دویم ته، بیا به څنګه بیرته وایي بیا فور ته کوي. نو اوس به انشاءالله کار وکړي. اوس ګوره ها شمس، ګوره ما ورته فقط شم، ګوره زه ورته شم مې صرف ولیکه، دا زما لیکله ده. او ده ګوره شمس خپله راټو، ګوره شمس یې راو. یا ورته زه ښځې ولیکم، یا ګوره ښځې دا خپله راته صحیح کوي. ګوره ما ښځ مې لیکله، ښځه یې راوړه، ښځو ښځې همداسې ګوره دا ټول درته لیکي. او تاسو له دې څخه ډېر اسانه هغه کولی شي. بل یا محمد، ګوره محمد ګوره دلته خپله نوم راوړ. او که چېرې زه غلط نوم ګوره ورکړم، محمد ګوره په زیکاښې محمد ګوره زما نوم دا ګوره غلط ده، ډېر تیز باندې ولیکلی دی، یعنی تیز رنګ باندې دا غلط داسې ګوره دا ته ترنګ باندې سي لیکلی ده، دا اوس وایي صحیح ده محمد. یا داسې نور رنګه نوم چې ورکوي تاسو ته صحیح را لیکي. یا ظاهر ګوره ظاهر ګوره ظاهري تا
واحد كذا هذا صين غورا وكوز ما غلط ورك دا ني درسته شيرو زوا في سيا وركم ظاهر غورا بصير بزيو عليك مورك ظاهر ظاهري هو بيت دا ستو دا غلط فختو يم لا لدي صحيه دا ولا سبول دا كيبورس دا دي لپټاپ د کیبورډ سره یو شان ده د کیبورډ سم یاد کی په پښتو انګلیش تاسو د بچو کې نو د لپټاپ کیبورډ هم سم یاد شي بل انګلیش که انګلیش کې ورته ګور لغت لیکي سي برادر ګور را ګور معاف کړه برو ورو ورته لیکه دلته ګور برادر خپل ولیکو ورو ور سيده برادر یا فادر ته ګور فادر سيدا مادر سير مون موجود لك غورا دا مادر فلا راتور منشن دا نور تو در تلقين دا سي نو دا دي لغاتون تين نوي نو كتير دا ستنگ تو بي تاسو با خفل املا هم پا كسي كي او يو جملة با هم سيو لكي نو دا دي ويديو لينكونا اپلیکیشن لينكونا او دی اپلیکیشن لینکونه او د دغه کوم لغتونو لینکونه چې دی ټول به زه د ویډیو په ډسکرپشن کې واچوم او د ما له ټیلیګرام څخه کته کولی شئ. ټیلیګرام لینک هم زه پکې اچوم. مننه.